الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن وقال النبي صلى الله عليه وسلم هو شهر أوله رحمة وأوسطه مغفرة وآخره عتق من النار أو كما قال عليه الصلاة والسلام. رمضان المبارک عظیم الشانہ مبارک میاست دوما عشرہ انتہا باندې ده او دو ورځو بعد ان قریب اخرنۍ عشرہ شروع کېدونکې ده او جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې دا ډیره مبارکه میاشت ده. دغې میاشتې اولنۍ عشرہ رحمت ته، دومنۍ عشرہ مغفرت ته، یعنی الله جل جلاله عام د بندگانو مغفرت کوي. او دریم عشرہ عتق من النار ور نه د خلاصي والا ده، یعنی الله جل جلاله خپل هغه بندگان چې چا باندې جهنم واجب سلی د خپل ګناهونو دی وجنه الله جل جلاله یې مغفرت اعلان کوي، ور نه اخلاصي اعلان کوي. یو روایت چې راځي یعنی الله جل جلاله د جهنم قیدیان په دغه عشرې چې آزادۍ او جهنم نه مغفرت او د اخلاصي اعلان کوي. ان قریب عشرہ شروع کېدونکې ده او په دې عشرې چې یو بهترین شپه الله جل جلاله مشتاق در نصیب کړی ده چې هغه ته لیلۃ القدر وایي. نو د رمضان المبارک خپل اعتبار سره اخرنۍ عشرې فضیلت او د هغه مبارک شپو ورځو فضیلت آپ خپل جی باندې چې سړی هغه اهتمام سره اعمال وکړي، الله نه د مغفرت دعاګانې وغواړي چې الله جل جلاله یې مشتاق مغفرت وکړي او مشتاق په هغه خوشبخت او نیکبخت خلکو فهرست رایسو چې د چا مغفرت اعلان الله جل جلاله کوي او د اور د جهنم نه مشتاق خلاصي اوسي، ځکه چې اصل شای جهنم نه ازادي ده، د آخرت کامیابی ده. دنیا زندگی ختمېدون کې ده، چا باندې نن ختمه ده، چا باندې سبا ختمه. اصل زندگی آخرت زندگی ده. بیش آخرت زندگی چې یو کس ته کامیابی ملاو سی دا اصل حقیقت سے کامیاب ده، فقط فاز. بیا دې سره یو مبارک شپه لیلۃ القدر شپه ده. الله جل جلاله فرمایي انا انزلناه فی لیلۃ القدر وما ادراک ما لیلۃ القدر لیلۃ القدر خیر من الف شهر. الله جل جلاله فرمایي چې ما قرآن مجید نازل کړی دا. مفسرین فرمایي لوح محفوظ نا اسمان دنیا تا په لیلۃ القدر چې په یوې شپې چې الله جل جلاله ټول قرآن آسمان دنیا ته لوح محفوظ نازل کړی دا او هغه شپې ته لیلۃ القدر وای. بیا الله جل جلاله فرمایي وما ادراک ما لیلۃ القدر، تا ته څه پته ده چې دا لیلۃ القدر سوره احترام او سوره عظمت والا شپه ده. لیلۃ القدر خیر من الف شهر، دا شپه د زرو میاشتو نه هم بهتره ده. مفسرین دغه صورت شان نزول چې خبره کوي، مختلف روایت راځي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم ابن اسرائیل او سو بزرگانو واقعا بیان کړ صحابه وتا چې هغه 80 سال پورې د الله جل جلاله داسې عبادت کو چې سترګو رب برابر یو لمحاد هغه عبادت نه پرېږدو او د الله نافرمانی نه وکړه. نو صحابه په دې باندې ډېر تعجب اظهار وکړ چې یا رسول الله موږ په عمرونه ډېر کم دي او دا خلک سوره بختور دي چې 80 سال دور عبادت کو، موږ خو ټول عمر 80 سال ده. په دې چې جبرائیل امین راغی نبی کریم صلی الله علیه وسلم توای اتا امت اتا صحابه په دې خبره باندې تعجب کوي چې الله جل جلاله عبادت چې هغه خلکو اتیا کال تیر کړی دي، 80 سال مسلسل عبادت کړی دا. الله جل جلاله اتا امت تا دین یو خصوصی شایور کوي او از شایدا دا سورۃ نازل چې الله جل جلاله رمضان المبارک چې اتا امت ته لیلۃ القدر غوندې مبارک شپه ورکړی دا او دا مبارک شپه 1000 مہینوں نه بهتره ده او 1000 مہینے چې دي دا تقریبا 83 سال نه هم زیات جوړیږي او دینه بهتره دا او بهتر والا سوره ده ا الله جل جلاله په علم شدا. بیا دور مبارک شپه روانه ده
مبارک اشپا جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی تاسی رمضان المبارک اخرنے عشرے چھے تاک اور شپو چھے چکم تاک شپے دی نمگڑے شپے دی یعنی 21 23 25 27 29 شپے پدغو شپو چھے تاسی تلاش کہو دا شپا پدغو شپو چھے اللہ جل جلالہ اشدا بے دور مبارک اشپا چھے پدے شپے چھے سڑائی عبادتو کی گویا زر میاستو نا ذات عبادتو کو دو رکعتا نفلو کی زر میاستو نا زیاد دا نفل اکڑل دور لوئی مبارک اشپا عبادات و اعتبار سرا علماء فرمائی چھے ہر انسان تا پکار دا چھے رمضان المبارک اخرنے عشرے چھے ہر اورز ہر اشپے باندے کم سے کم درے کارو نہ کئی یو کار دا چھے سور وس مطابقی صدقہ کئی کداش پد لیلت القدری نو گویا دتا بے ثواب ملاوی دی دی لیلت القدر یعنی 1000 مہینوں نہ زیاد بہتر ثواب اللہ ورکی دوام دا چھے کم سے کم ہر اشپا ہر سڑائے 2 رکعت نفل کئی زیاد چھے سور سڑائے کوائی سی کم سے کم 2 رکعت کئی کچرت دا اشپا اے لیلت القدر شپائی نو دے دا فائدہ بسی چھے گوئے دا اشپا دا عبادت او دا نفل پہ لیلت القدر چھے اکڑل نو لیلت القدر 1000 مہینوں نے زیاد بہتر ثواب اللہ ورکی او دا غرنگے بیا ہر انسان پہ دیش پہ چھے تلاوت کئی کہ تلاوت زیاد نسی گولائی کم سے کم 3 واری سورة الاخلاص قل هو اللہ ترہی چھے دا سورة الاخلاص 3 واری تلاوت دا دے یو قرآن ختم برابر ثواب لری بے کدا شپا لیلت القدری نو پدیش پیچھے اللہ جل جلالہ دتا تو یو قرآن ختم باندے گویا 1000 مہینوں نے زیاد بہتر ثواب ورکی نو دور لوئی بہتر ثواب اور دور لوئی مبارک شپے لیلت القدر تا لیلت القدر زکوائی قدر معنی مفسرین درے معنی گئی یو دا چی دا احترام والا عظمت والا شپدا پدی چی کوم عمل کی جی اللہ جل جلالہ اغا عمل تا قدر او احترام پا نظر باندے گوری دوم معنی دادا چی پدی چی اللہ جل جلالہ تقدیر تیاری یعنی تقدیر خو اللہ مخشن لکلے دا خو آئندہ کال دے پارا چی سشے بکیجی دی اغا تقدیری فیصلے اللہ جل جلالہ فرشتو تا حوالہ کئی بے دے اعتبار سر دیتا لیلت القدر وائی او دریم نمبر چی قدر مانا تنگی کے جی او تنگی زکا چی اللہ فرمائی تنزل الملائکت والروح فیہا بإذن ربہم من کل امر چی اللہ جل جلالہ فرشتے نازلے جبریل امین سرا روح القدس سرا پدیش پیچ مزکتا او دور زیادت فرشتے نازل سی چی دام زکا اغو فرشتو زیادت والی دے وجنہ تنگ سی دور مبارک اشپا او تر سبامل پوری دا اشپا مبارک اشپا سلامتیا والا اشپا بیدا اشپا دی دی پارا سڑائی اعمال کئی آخرنے عشرہ اسے ہم دے مغفرت دے اور ندے خلاصی والا عشرہ دا اغا دی پارا اعمال کئی او سڑائی اخفل زان باندے اگوری تیر رمضان المبارک چی سور قدر کمائی کو تاہی سوی تو اغا باندے سڑائی استغفار کئی او اللہ نہ توبہ کئی چی اللہ جل جلالہ کمائی کو تاہی معاف کی لشکی قدر رمضان المبارک پاتے دا پدے چی مشتا سے عظم کو ارادو کو چی انشاءاللہ زبدا سے اعمال کو چی اخفل زندگی بدے رمضان نہ بدلوں اور دے اللہ جل جلالہ احکامات پا اخفل زندگی چراولوں چی ز اغا نیک بخت خلقو چی شامل سن چی اللہ جل جلالہ لیلت القدر شپے باندے ماہ ہم مغفرت اعلانوں کی یا کم از کم چکم آخرنے عشرہ دا او دے اور ندے خلاصی اعلان اللہ جل جلالہ فرمائی دے جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمان مطابق بے اغا مطابق ماتا ہم دا سعادت او مبارکی او دا خوشخبری حاصل سی اللہ جل جلالہ دے مشتا سے ٹولو تا اعمال کو توفیق نصیب فرمائی جزاکم اللہ خیرہ